سلامونه بیا هم په خیر راغلی افغان جرمن انفو ته د فروشاین لوستونه دی جرمنی په پښتو باندې رسم بوګنده که چیرې تاسې مخکېني لوستونه نوي کتلي کولی سئ د پلی لیست له لارې نه ټول لوستونه وګورئ او هلته د هر لیست کټګوري یا بخشونه جدا جدا تاسو ته ښوول سوي دي او که چیرې مو چینل نوي سبسکرایب کړی سبسکرایب یې کړئ تر څو نور لوستونه هم ووینئ. لومړۍ پوښتنه د څلورو نمرو پوښتنه ده: ومیت موسن زی رېخنن وین التره پرسونن مت ګې هلفه؟ ګې هلفه چا کسونه یا هماغه ټایر لرونکي چوکې ګانې دې ته د ټول ګې هلف دي. که چیرته وایي تاسو داسې یو کس وینئ چې د سړک په سر باندې تیریږي یا د سړک یو خوانه بله خواته ځي او همدا شی ورسره وي، داس است اف در فاربان شتین بلایبن، د څه شي حساب مو یعنې کړی وي کله چې تاسو داسې کسان وینئ؟ کیدای سي دوی په سړک باندې قرار ودرېږي، ستړي سي، دمه وکړي. داس زی دی فاربان لانګزم بکویرن، دا چې دوی ډیر رو رو په سړک باندې تیریږي. هو، داس زی اف در فاربان اومکیرن، دا چې دوی بیرته د سړک نه راتاویدای هم سي. یعنې کله چې تاسو دا رقم خلک وینئ چې په دې باندې سپاره وي او یا هم دا ورسره وي، یعنی د دې په کومک د سړک نه تیریږي او یا هم داسې په دې شي باندې، یا دا چکسونه ورسره وي، کیدای سي هغه سړک باندې ودرېږي، آسته آسته لاړ سي او یا هم بیرته راتاو سي. دیزه فراګه ورته ریښتیګ بیانتورته. دوهمه پوښتنه د څلورو نمرو پوښتنه ده: انځوریزه پوښتنه، په انځور کې ګورو دا دوه کسان د سړک نه غواړي تیر سي، دا د پلي تلونکو کسانو پټه ده او د لوحه یا لیک دړه. Wie sollten Sie sich verhalten? Delta Batsange Chalan Kawai, weiterfahren, auch wenn die Fußgänger kurz stehen bleiben. Mach gelarsa nur ham. Saraledice, ja predice da Halak Delta Wudrigi. Na, frühzeitig abbremsen, um die Fußgänger deutlich zu machen, dass ich ihnen das Überqueren ermöglichen. Zum Reserche Kawai, da ham da seine Mutter Roka Torsopurici, dui Pusis, etasu dui Talara Warkawai, dui das Araknatirsi. Mit einem Bogen um die Fußgänger weiterfahren, um den nachfolgenden Verkehr nicht zu behindern. Eine Bogen man hat, das rasa das Tiers. Der Dille parische die Mutter tata so muss ein Matwana kawai. Na. Ja, was ist das Amt? Drema Puchtana da Pinzu Numru Puchtana da. Welche Fehler machen das Überholen auch auf übersichtlichen und gerade Fahrbahnen gefährlich. Da pochtana bi ham tekrari da kala che vetas pa sam sarak ne sarak au mustaqim sarak band de yo bal motor na makhke kege kumi kumi nasa kum kum nasam chalanduna de khatar bais ke da isi. Die Entfernung eines entgekommenen Fahrzeug wird zu groß eingeschätzt. Der Radarwan motor che pa gel as bande kum motor razi da ge fasila au watan ba dir ugat fikr usi na kala che dir ugat mad de nazar uni ډیر اوږد مد نظر ونیسي، معنا دا چې بیا موږ بې احتیاطي کړې ده، ځکه هغه موټر ډیر تیز راځي. د ایګنه اوبهول ویک څو لنګ عین ګشتس، دا خپله لاره چې ده دا ډیره اوږده حساب سي. هو، د ایګنه ویل څو کورس عین ګشتس، اوبخې دا دواړه دلته سم دي. راروان در راروان موټر لاره موږ ځان ته اوږده ښیو، وایي چې زه خو هغه موټر لرې ده، او بل داسې وایو چې موږ ډیر زر د دې موټر نه مخکې کیږو او بیرته راننوزو. څلورمه پوښتنه د درېو نمرو پوښتنه ده، بیا هم یو انځوریزه پوښتنه ده، هم تکراري پوښتنه ده. فور د موټر غت مخته این پی کوي اف دی فاربان زروکسیتسن ومت موسن زی رېخنن، دلته دا موټر راوزي او دا موټر سایکل هم روان ده. دلته تاسو د څه شي حساب باید کړی وي؟ د سمین برمز ویک لنګر الس نورمال ورد، د دې چې کله زه بریک نیسم زما د بریک لاره ډیره اوږدیږي ځکه موټر ښویږي. دس دس موټر غات پلوتسلیک اپ کې برمست ورد، دغه موټر سایکل هم کیدای سي یو دفعه بریک ونیسي. دس د پیکاوي وایته څوروک سیت، دغه پیکاوي یا دا وړوکی موټر سره له دې چې موږ یې لیدلی یاستو بیا هم شاته راځي. هو، دیزه فراګه ورته ریښتیګ بیانتوارتد. پنځمه پوښتنه ده، پنځو نمرو پوښتنه ده. راځو ویډیو کې ګورو چې موږ
داسې یو سرک باندې استو چې بل چاته باید فور فارت ورکو، دغه ځای کې زه یوازې کولی سم مخامخ لاړ سم او چپ راسته خواته، بیا دلته زه کولی سم مخامخ او راسته خواته لاړ سم، دلته به زه څه کوم؟ دی فقط فقیرین ته مو پامی پختنی تر ازو وسال مسن زی هیه وارتن ولی باید دوستاسو دلتا ودری گی ویگن دی رات فاقین ده غرات فاقین یا ده مو بسکل چلوون کی خو ویگن دیس فوسکینگر ده دی فوسکینگر لواجه نه نه ویگن دی گرونه پیکاپی ده ده غشین موتر لامبلا نه ده خوام دلتا ولار ده سایی ده زباد فورفار تورتا ورکم خو زه کولی سم یوازې د دغه بایسکل چلوونکي لپاره دلته ودرېږم. Diese Frage wurde richtig beantwortet. Spagama Puchtana, der Drehungnummer Puchtana da. Worauf müssen Sie sich hier in diesem Situation einstellen? Delta de Tsushi Hisab Mobayat Karevi, Kanzur Toguru, Manga 10 Kilometer per Saat Kerawan, es zu Manga Tadari, Juan Motor, Ruan Motor, Nachkari, auch Kumotor Seledisa Regnerau, Zaham Manga Nachkari, Delta da Motor Wan, der Herzog de Dera Katekigi, der Motor da Rwazach Lassada. Noch hat er Runa Kumkumdi, das Gegenverkehr auftaucht, د مخامخ راتلونکي موټر یو د فراخ کاری کیږي، د فرکیر څایکن دوخ دین ال کې وی فردیکت اس د دې موټر مخ کې چې کومه ترافیکي لیکډړه دغه پټه ده هو داس د ال کې وی فاره اف دی فاربان سپرینګ د موټر وان ځان راچی یو د فراکته کیږي سرک ده هو دلته د درې وړه سم دي. وامه پوښتنه د څلورو نمرو پوښتنه ده، مت ویلشم فرهالتن فون رات فارن موسن زی رخنن، په کومو کړنو د بایسکل چلوونکو مو باید حساب کړی وي، یعنی کومې کړنې یو بایسکل چلوونکی د سرک په سر کولی سي یا کوي. رات فاغه بنوڅن کاینه بلویختونګ بای دونکل های، ځینې وختونه داسې کیږي چې بایسکل چلوونکی په تیاره کې هیڅ کوم څراغ نه کاروي. هو رات فاغه بنوڅ رات ویګ اف دیا فالشن زایټه، کیدای سي چې غلطه لاره وکاروي د بایسکل چلولو لپاره. رات فاغه بنوڅن این بان شتراسه ان دی بایده ریختونګ، بایسکل چلوونکی کله چې تاسو یو طرفه سرک ته ځئ کیدای سي هغې خوانه او دې خوانه دواړه خوانه د بایسکل چلوونکي دا سرک وکاروي. دلته دا درې واړه سم دي. اتمه پوښتنه د څلورو نمرو پوښتنه ده، Dürfen Kraftfahrer beim Führen von Kraftfahrzeugen während der Probezeit unter der Wirkung alkoholischer Getränke stehen? Aya ya motorwan chehara daga motor zan sarabiyai ya ur sarawi de probezeit stasu az maikti dawra che dwa kala da hagi waqti kawalai si nishay tu ki wakarawi de zan sara ya nishay tu ki wakarawi ya bis zu nein کل چرته چې یا و هغې نه به تیریږي، یوازې ناین به تاسو کاروئ. این کاینم فال، این کاینم فال په هیڅ حالت کې اجازه نشته. نهمه پوښتنه د څلور دریو نمرو پوښتنه ده، څوای فارڅوګي کومن زیخ اف اینا کرویڅونګ انتکیګن، دو موټره مخامخ د یو بل راځي، یو د هغې خوانه یو د دې خوانه، باید فارڅوګي میښتن یوایلز نخ لینکس ابیګن، دواړه موټروان غواړي دی غواړي په خپل لاس داسې راسي چپ خواته تاوسي، دی هم غواړي چپ لاس ته داسې تاوسي. In welchem Ausnahmefall müssen Sie hintereinander abbiegen? په کوم حالت کې دوی کولی سي چې د یو د بل د شانه تیر سي؟ یو د بل د شانه معنا ده چې کله دا موټروان راغی داسې تیر سو، بیا وروسته کوی سي دا داسې لاړ سي. هو په نورمال حالت کې هیڅکله دوی نسي کولی د یو د بل د شانه تیر سي، باید مخامخ دی چې کله راځي داسې تیریږي، دی باید داسې تیر شي. وین دی فرکیرس لاګه اس ارفورد، کله چې تاسو ته قانون یا هماغلته کوم قانون چې وي هغه وخت کې تاسو کولی سئ د یو د بل د شانه تیر سئ. دلته دا دواړه سم دي. لسمه پوښتنه د دریو نمرو پوښتنه ده، زی بیفینډن سیخ ان کرایس فرکیا واس اس تو بیاختن، تاسو په یو څلور لارې کې هستئ چې شتم باید پام وي. داس فرلسن دس کرایس فرکیا موس درک بلینکن انګیزایکت وردن، کله چې تاسو د یو څلور لارې نه وځئ یو چوک نه وځئ، تاسو باید خپله اشاره ووهئ چې هغه اشاره ستاسو د راسته لاس اشاره ده. کله هم چې تاسو څلور لارې نه وځئ نو په راسته لاس باندې وځئ، یعنی چوک بنا. کله چې تاسو یو چوک نه وځئ د اشاره په واسطه باندې اوزه. ام کراس فرکه است دس هالتن اف دی فاربان فربوتن، په څلور لارې کې یا په چوک کې ودرېدل معنا دي. هو این میتل انزل دارف نور اوبرفارن وردن ون دیزه اف گرون دی فارتسوی کروسه اون فرمایت با ایس، کله هم که تاسو په بوس کې یا غټ موټر وینئ
ځینی چوکونه دي چې هغه د سیمټو نه یا د تیګو نه جوړ شوي دي. هغه وخت کې تاسو کولی شئ چې دغه تیګې یا د دې چوک په سر باندې تاسو تېر شئ کله چې ستاسو موټر ډېر اوږد وي. هو، diese Frage wurde richtig beantwortet. Die Ulasama Puchtana, der Pinzunumro Puchtana, der Biaham Video Puchtana, Razu Video, der Power Duke Video, die Guru Chapanzus Kilometer Passat, Kimante Ijazastada, Duarhoa de Sarak Baguru, Delta da Sarak, Ratangigi, der Rusta Bia, der Kilometer Passat, Ijazastada, die Beskel Chalunki Tampami. Warum müssen Sie hier verzögern und bremsbereit sein? Weil Delta Baita Sochpels Ratratitke auch. Bekommen wir eine Brickbande wegen des großen Fahrzeugs, der Schienmotor wegen des Radfahrers, der Beskelchelle und Kilowagina, wegen des Fußgängers, der Pferde, ja, Palitl und Kesselamann. Na, ja, was ist der Radfahrer, ja, der Beskelchelle und Kilowagina. Diese Frage wurde richtig beantwortet. Du lässt einmal Buchtana der Zalurunumro Buchtana da, Biaham Video Buchtana, Razu Video Guru, Po Video, ki Biaham Panzus Kilometer Passat, Kismangas Rasta da, Po Vorfahrtsrasa gehst du? Vorfahrtsrasa da, Wadu Machamach Lars. Dit um Pamitsche, die Mutter Nashata Bullmutter Rawat. Warum müssen Sie weiterhin bremsen? Weil ihr Delta Beta Susanta Ijaza war nagetsche, dass ihr Rathausse und Machamach Lars nicht? Auch Delta Brickoni sei wegen des Radfahrers, der die Beskelchelle unkilamala, wegen des blauen LKWs, der der Motor lamala, na da Hosei der Dita Huba Brickoni sei wegen des Müllfahrzeuges. Delta, der LKW, auch der der Motor, auch der der Harwale Motor, der Delta Schadachuana, Delta Porzo, der der Lamala, na Mangaba Delta Brickoni su, auch Machkelar Nasu. Der letzte Puchtana, der Drehungnummer Puchtana, an der Einfahrt in ein Industriegebiet steht das Andreas Kreuzer mit dem Zusatzzeichen Industriegebiet. Schienenfahrzeuge haben Vorrang. Was haben Sie zu beachten? Kalechetasi Industria Sanati Parkuno, da haltece Kampanegani wie Dafterune wie Pahari Sahake, au alta tasu de Champa Partley, ja der Rilpa Partley Banditiri, du wachke, jawabella lauha hamwini chalte likalidi Industriegebiet, da Sanati Parkunedi, au Delta, de lekal Rail, au Tram Dashan, Lumritublari. Delta Mobile hat Schichtapam wie Kraftfahrzeuge haben an Bahnübergang ohne Andreas Kreuzer Vorrang, Tulhare Motoruna, Prata Ledece per Rilpapatlebande Tirigi, Lumre Tubleri, na, Schienenfahrzeuge haben an allen Bahnübergangen Vorrang, Tulhare Vasilece der Rilpapatlebande Tirigi, Haruipatasubande Lumre Tubleri. An Bahnübergang nur mit mäßiger Geschwindigkeit heranfahren. Auch der Rail-Papartleische Kalatierige, die Astasta Bayatirs. Diese Frage wurde richtig beantwortet. Aus einem unmittelbar von Ihnen fahrenden Fahrzeug wird Ihnen mit der Polizeikelle Zeichen geben. Was bedeutet diese? Tasunam Awal Rasudara Polizeikelle Guru, Polizeikelle Detawi. Der Redandete der Polizeikelle, wo ich das Tawi Wudrige, auch Harakatokawi. رازو پختنی تا کلی چه تاسو نمخ که و یا موتر دا اغینا تاسو تا دا اشاره کیگی پا دی بانده پا دغا لوحی یا دغا لکر چه پولیس سره دا پا دی بانده تاسو تا اشاره کیوی دا چه مانا ورگی ایک موس دیم فارچویگ فولگن بس اس انهلد زباد دا موتر تاقیب کم ترچو پوری چه دا داریگی ایک موس دی این دی گیتایگ تا ریختون اب بیگن نه دادل تسام نده زکه آغا تاسو تا خوزهی چی تاسو ودریگه یا منگا تعقیب کهی دسی نوی چی دی خوالارسه یا دی خوالارسه ایک دارت دس فارچوک نیختو به حول نوزنسم که وی دا موتر نمخ کسم دیزه فراغه ورده ریختیخ بیانتوارد ولچه فرحالتن ایس ریختیخ دلتا کومه کرنه سامه دا زی پا فورفارس خاصه که ما خو قوارم چپ لسته لارسه ما او د موټر په فورفارت خاصه باندې راځي دا د فرعي سرک نه فورفارت خاصې ته راځي ایک در فور دیم گرونه فارچوی که بیگن د دغه موټر نه مخکې زه کولی سم تاوسم هو ایک موستن دس بلاو فارچوی فوربای لسن زه باید د آبي موټر پرېږدم چې لاړ سي هو ایک موست دس گرونه فارچوی دو فارن لسن زه باید دا موټر پرېږدم چې لاړ سي نه دلته مونږ ویلې زه مخکې له دې نه ځم دیزه فراګه ورده ریښتیخ بیانتوارډد شپاړسمه پوښتنه بیا د پنځو نمرو پوښتنه ده ولچه فرهالتن ای ولچس فرهالتن اس ریښتیخ کومه کړنه دلته سمه ده
زه په فور فرشت خاصه کیم غوړم چپ لاسته تاوس پختنی ترازو ای فقط زو ارست زه اول زم هو زه که تا فور فرشت لاری تا فور فرشت خاصه کیم ولا سم پختنه ده پینزو نمرو پختنه ده این ولشن رین فولگه مست دی فارتسوی که هیه وایتر فارن کم کم موتر پرلا پسی یا دبل پسی پنوبت بنده لارسی ایخ der Radfahrer, der gelbe PKW. Delta Anzur nasta da che bai delta bai dia Anzur wai. Da Anzur la machina munga bai da sawal zawab kada wai. Da scho da sawal na zawab igi. Zaka munga nupu yugi che zok numri tob lari. Der Radfahrer, der gelbe PKW, ich. Der Radfahrer, ich, der gelbe PKW. Delta bai dia Anzur wai che munga pusu akum kum motar machke baiat larsi. هر یو که زه دلته اوس کلیک کوم ځواب غلط راځي باید انځور دلته وي خو خیر زه دا کلیک کوم نه دا غلط ده حتما دلته اول بایسکل چلوونکی مخامخ راځي بیا ورپسې زیړ موټر ځایمه او بیا ورپسې دا زیړ موټر ده بلې پوښتنې ته ځو اتلسمه پوښتنه د دوو نمرو پوښتنه ده وی موسن زی هیا بای دیزم فرکیر چایکن فرحالتن دلتا باید تاسو چه وکوه ایخ دارف هیا نیخت آن وندن ما تا اجازه نسته ده سزه دلتا تاوسمه ایخ دارف هیا نیخت لینکس اب بیگن زه نسم کوله دلتا چپ لاسته تاوسم تا چپ لاسته تلایسه که چیری داسی وی تا چپ لاسته تلایسه خو تاویه دلی نسی ایخ بفنده میخ این اینه زکاسا اون موس اون کهیغن دا زکاسا حق سرک چه مخای بند یا خیری بنده وی دلتا یوازی دستم ده دیزه فراغ ورده ریختیخ بیانتورده نو نسه ما پختنه ده چلورو نمرو پختنه ده واس کلت نخ دیزن فرکیر چایخن کلی چه تاس ده لیک داره اولی دلا دین روست چه شروع کی گی چه باید وکی تاسو باید دی رو رو لرسی پا دی بنده پویه گی چه دلتا ما شمان پا دی سرک بنده ساتیری او لو بکوی اغتان هم که ولیسی ده سرکو طول سرک وکاروی ایخ دار نور auf gekennzeichneten Flächen parken. Ja, was ist das? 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 Diese Frage wurde richtig beantwortet. Schalama Puchtana de Dreunum Puchtana da. Sie fahren in. Sie fahren. Ein Kraftfahrzeug mit manuellem Schaltgetriebe, das Jordan-Motor chalawi, wodurch kann beim Fahren eine vermeidbare Lärmbelastung entstehen. Zanga kawala isi tasu de motor de awaz ya de dir awazna jalawgiri wukawi. Yani motorum dir lor ghagwana kawi. Kalama pukhtana de dreu numro pukhtana de zifagan eine Kraftfahrzeug mit manuellem Schaltgetriebe, wodurch kann beim Fahren eine vermeidbare Lärm Belästigung entstehen. Das ist dann der Motor chalawai. Zanga kawalai su munga che de beza ya ghag de motor na jalawgiri wukaw durch shad haft schaldämpfer. کله چې مونږه دغه خپکن یا د سلنسر په مخ کې چې کوم خپکن لګېدلې وي هغه درخون نه ټیګه شتارکس بشلوینوګن کله چې مونږه بے ځایه موټر تریز ورکو او دوه شنلس فارن ان نېدری ګان کله چې مونږه په ټیټ گیر کې موټر ته ډیر ریز ورکو دغه ټول د موټر د دې سبب کېدای شي چې موټر ډیر وان غږ وکوي ستاسو سلنسر خراب وي او یا هم بې ځایه ریز ورکوي یا هم ټیټ ګیر کې استئ او تاسو موټر ته ډیر ګیر ریز ورکوي دا ټول د دې سبب کیږي چې غږ دې وکړي او د چاپیریال د ککړتیا سبب وګرځي د چاپیریال ککړتیا څو رقمه ده هم غږیزه ده او هم د دود او د دې له وجې نه هم کیدای شي دیزه فراګه ورده ریختیخ بیانتورتت د بیشتوف لومړۍ پوښتنه ده څلور نمرې پوښتنه واس کن زو اینه ګفیرلیخن اونترشتسونګ دیر ایګنن ګشویندیګیت فیورن کوم خطرونه کیدای سي مخته راسي کله چې تاسو فکر کوئ ستاسو سرعت لا هم ټیټ دی ولو تاسو ډیر تیز روان استئ لانګس فارن مت هوهن ګشویندیګیت کله چې تاسو په ډیر یا یو ساعت یو نیم ساعت یا دوه ساعته یا ډیر وخت تاسو په ډیر تیز
لارسی هغه وخت کې تاسو فکر کوئ چې زما موټر اوس هم هسته روان ده. شتارکس موټورن اون رایفن کې غوښه کله چې د موټر غږ ډیر لوړ وي او ټایرونه ډیر غږ کوي په دې وخت کې تاسو فکر کوئ چې زما موټر ډیر تیز ده زه باید هسته لاړ سم. فارن اوف اینه بیرایتن ګوتن اوسګباوتن شتراسه کله چې تاسو یو ډیر ښه سړک کې روان استئ او هلته موټر ډیر په آرامه باندې ځي په هغه وخت کې هم تاسو فکر کوئ چې زما سرعت دونه جیک نه دی نو لا هم غواړي چې موټر ته دې نور سرعت ورکړي. دویمه پوښتنه د پنځو نمرو پوښتنه ده. زی وردن اوبرهولت اون دیا گیگنفر کې کوم گفرلیک نه له تاسو نه یو بل موټر غواړي مخکې سي خورا روان موټر ډیر زر خطرناک را رسیږي تروت شتیتس دس انتره فارتسویګ دن اوبرهول فورګنګ فورت سره له دې چې پوهیږي دلته خطر د دغه کوم موټر چې تاسو نه مخکې کیږي هغه لا غواړي چې مخکې سي وی فرحال دن زیزی یعنی یو موټر اخونه را روان ده یو موټر دلته ده تاسو په دې منځ کې استئ خو دغه موټر چې تاسو نه وروسته د هغه غواړي مخکې سي سره له دې چې پوهیږي دلته دا را روان موټر زر را رسیږي دلته خطر ده بیا هم مخکې کیږي خو ته به څه کوې ایک فاره اویسرست رختس اوند ارهوه دی گشویندیگیت زه کوشش کوم چې راسته لاس ونیسم ښه راسته لاس خوا ته راسم او خپل سرعت زیاتوم نه دا یو کار صحیح ده چې زه راسته خوا ته راځم ایک بهالته دی گشویندیگیت بای فرنګره دی گشویندیگیت زه راسته لاس نیسم ښه دی خوا ته راځم او سرعت می راټیټوم. دیزه فراګه ورده ریختیک بیانتورده دریمه پوښتنه ده څلور نمرو پوښتنه ده. رازو ویدیو ته په ویدیو کې شپږ کیلومتر په ساعت کې زما ځغاسته ده ما نه شاته موټر سایکل را روان ده دلته بیا ګولایي ده چې څومره خطرناک ځای ده او اخوانه هم موټر را روان ده. همداسې یو سوال مخکې چې مونږ ځواب کړو همغه پوښتنې ته راځو. په پوښتنه کې زی میختن اوبرهولن اوس دلته غواړي تاسو مخکې سئ وی فرهالتن زی زی یتس ریختیک څنګه غواړي دلته سم چلان وکړي ایک فولګ د موټر رات زه د موټر سایکل پسې ځم نه ایک اوبرهول دن ال کی وی نیخت زه د دغه ال کی وی نه مخکې کیږم ځکه چې د سرک حالت سم معلوم نه ده. ایک اوبرهول دن ال کی وی نیخت زه د موټر نه مخکې کیږم دا ایک دی دا فو erforderliche Strecke nicht ins Einsehen kann. Zaka zada tol sarak nasam lidle ho. Ich verringere den Abstand zum LKW, damit ich schneller überholen kann. Zan nurem de LKW tani zekega ma da dele para cha dir zar mach kesam. Na. Gawaz delta da samt. Zalura ma puchtana da, zalura numro puchtana da. Auf einer Straße außerhalb geschlossener Wirtschaften fährt von innen ein LKW etwas langsamer. Tasu da kharna biruna stei, باغه سرک باندې چې ځغاسته سل کیلومتره ده تاسو نه مخکې یو موټر روان ده چې هغه ډیر رو رو روان ده الس اس ارلاوت اس د اندازې نه یعنی سل کیلومتره په ساعت کې ورته اجازه سته ده خو هغه په پنځوسو کې روان ده څه کوئ تاسو بیا. زی ایرګن زیخ اوبر دن لانګزامه پکاوی وی فرهالتن زی زی تاسو بیخی قار رازی پا دی سڑی باندی چه چنگ تا دونه رو رو روانی نو بیتا چه کوی ایخ او بحول ان geeignete Stelle. Ze hage sei ke dena mach ke kigem cherta che mate ijaza ra kaul kigi. Ich passe meine Geschwindigkeit den vorausfahrenden an. Ze mich pul surat barabar o mat de der motor po andaza bande. Ich bestätige die Lichthupe, der die LKW von mir schneller fährt. Da ze chara war kam orta mit ze tez larsa na. تب هغه ځای کې د نمخ کې کیږي چې تا ته اجازه سته ده او خپل سرعت به دومره اندازې ته برابروي چې د ته ډیر نیستې نسي. دیزه فراګه ورته ریښتیک بیانتورتت. پنځمه پوښتنه د دریو نمرو پوښتنه ده. وان دورفن زی اوخ ام تاګ نیبل شاینورفر اینشالتن کله تاسو کولی سئ په ورځ کې هم د غبار هغه څراغونه د هغه چالان کړئ بای ارهبلیخن زیخت بهندرونګن دوخ کله چې زه سم لیت نسم کولی د غبار او د واورې د ورېدو له امله هو آیس آف د وینډشیلډ شایبه کله چې واوره د موټر په څراغونو باندې د موټر په شیشو پرته وي غیږن آیس آف د وینډشیلډ شایبه عزیز تاسو ته اجازه نشته ده چې د آیس پرته وي په شیشو باندې او تاسو حرکت وکوئ. دیزه فراګه ورده ریښتیک بیانتورده. Spagama Puchtana da Drehunumro Puchtana da, worauf müssen Sie sich einstellen, wenn Sie auf dem Dach Ihres PKWs Gepäck befördern?
کله چې تاسو د موټر په سر باندې بکسونه او یا هم نور بار باروي نو څنګه مو باید ځان ورته برابر کړی وي او د څه شي حساب مو باید کړی وي dass das Fahrverhalten durch die erhöhte Schwerpunktlage verbessert wird. Da der Lepara, che bar mo motor bande dir ziata, no da motor aga harakatam dir chawi, na, dass die Seitenwendempfindlichkeit zunimmt. Kala che po motor bande bar ziatui, da motor o se lorwale ziatigi, no mana dawar kiwi che shamal ham dir pe bande lagigi. Ho, dass sich das Fahrzeug in Kurve stark neigt. Da che golaigano ke ham motor yau khata zor kavi ya yau khata kagi. Ho, diese Frage wurde richtig beantwortet. Wo ama pochtana de dreu numru pochtana de bi ham tikrari pochtana. Worauf müssen Sie sich bei diesem Verkehrszeichen einstellen? Traffic liegt da, gecherte das Traffic liegt da, gestun zela re ka wala se de playlist la re na tool de traffic liegt da lo suna. Auf Seitenwind, weil es da Trafik liegt nachher wie der Jauchwana Passaragbande Schamal Razi, auf Gegenlenken, auch haben da der streng Chwazedel. Diese Frage wurde richtig beantwortet. Hat einmal Pochtana, der Dwaunumro Pochtana, da wie viele Anhänger dürfen hinter einem LKW der Klasse B mitgeführt werden? Zumra, Traileruna, der Jauwo. LKW شاته تړل کیږي کله چې د بی کلاس تاسو یا د بی فورشاین ولرې یو دانه یوازې یو دانه کوي سی ورپسې بوکسل سی نهمه پوښتنه د دوو نمرو پوښتنه ده اوس د دوستن د شایبن واشانلاګه کوم څو وینګ واسه د واس کان دی اورزاخه د فور زین کله چې تاسو غواړئ د موټر شیشه مو پاکه کړئ د هماغه د کله چې اوبه شیندل کیږي د هغې ځای نه ډېرې لږې اوبه راځي په شیشه باندې څښی کیدی سي ولې دومره لږې اوبه راځي مشکل به څه وي واسه فور د پمپ دیفیکټ کیدی سي هغه پمپ چې اوبه راپمپ کوي هغه خراب وي دوستن سین تایلوایزه فرسټاپ کیدی سي همدغه واړه سوري د دې شي بند وي څو فیل واسه ام فوراتسبهلټر کیدی سي همدغه کومه ډبه چې ده نقیه که اوبه زیادی بی؟ نه که دیسی اغا سوری بند سوی بی او یا هم ماشین خراب بی دیزه فرقه بود در ریختیک بیاند بود پختنه در دریون نمرو پختنه وان ترد با اینم انهنگه مت آف لاف برمزه دی برمز ورکنگ این کلی چه تاسو هاگه تریلر در رایی چه هاگه خپلا بریک نلری خو یعنی در بریک در موتر نوی در موتر نه کنترول کی گی و هاگه سیستم کلی چه تاسو بریک نیسی په کوم وخت کې ټریلر هم بریک نیسي کله چې تاسو بریک په موټر ونیوئ هماغه وخت کې هم دغه ټریلر بریک نیسي دیزه فراګه وو ده ریښتیک بیانتوورتت دا وو د دې برخې پوښتنې او لستونه تر بیا ښې چاري